جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام و احترامات اور ڈیر ذات میرا قبول و منظور کی جناب دس از می آر سے لاٹلا پروگرام تاثور لہر کاسمیٹکس پاکستان دیوا کی جناب زموں گا آواز کم دے دا خیبر پختونخوا پا بیلا بیل اسی مبانے دا خیبر پختونخوا پا مختلف اضلاعوں کی زموں گا دا لہر کاسمیٹکس پاکستان آواز خوری گی دیوا کی جناب زموں گا آواز کم دے دا آباسین ریڈیو نیٹورک دلارے ایف ایم 88 بے شام ایف ایم 88 شب قدر اور ایف ایم 99 ہنگو دلارے نیک بنے گا روان دے اور خبر اترے با جناب روانی دوانی بھی دا لہر کاسمیٹکس پاکستان حوالے سر بیا پتی نظیر روانی بتا سو لکھا بلہا بلہا پروڈکٹ استعمال کر لی خنن بمونگا خبر رکھو جناب دا لہر کاسمیٹکس پاکستان دے او سپیشل او زبردست پروڈکٹ والی سرا بگم گجے الحمدللہ مونگا نو سلور فارمولی چکم دے گا شامل کر دی زمونگا فارماسیس لگیا دی لخیر سر سو ہے بی گو جناب سو بالکل جناب دا نو فارمولیشن سر راغل زمونگا لہر بیوٹی کریم کم کچے الحمدللہ سلور فارمولی شامل دی جی د سکن د اضافي ویښتو د خاتمې دپاره زمونږ په لهر کریمو کې الحمدلله یوه داسې فارمولا زمونږ فارماسیسټو اپلای کړې ده زمونږ د سکن سپیشلسټو غټ غټ ډاکټرانو په نګرانۍ کې دي اړ سوي زبردست فارمولیشن والا لهر بیوټی کریم کې جناب ایس وای ایم وای 377 فارمولا چې کومه دا غل خیره سره شامل ده چې بالکل جناب تاسو د سکن اضافي ویښتو ختمې ډیر او زمونږ نیازمینو خويندو دا ویل یاره زمونږ په سکن باندې اضافي ویښتو راختلې دا غي دپاره لاډلا سدا سوې پروڈکٹ چاغا د سکن اضافي ویخته مکمل ختم کی نو الحمدللہ اوس په مارکیټ کې تاسو ته ملابې کی زمونږ زبردست میټلایز پیکنگ والا ایس وای ایم وای 377 فارمولا بګي شامل ده لهر بیوټی کریم راوالی بګي شامل ده وټامن سی ٹرانزیمک ایسید فارمولا گلب رائډن فارمولا زما په لهر کریم کې شامل ده راوې خل استعمال کې جناب